خازما ګرانو شاګردانو خبر اته چې د چي پدې تخته مې تسلی کړی دا ټول د خیر سره ځان سره په کتابچه کې ولیکي او صحیح یاد کړي ساسو سبق چې ټول په دې ټول مکتب کې ساسو سبق سخت دی د کتاب په سبا د خیر سره بزنس مینان کیږي او غړ شړی بدر نه جوړیږي چې خپل وطن خدمت او کیسه چټي زی راځي ما د نورو شاګردانو پسند شابه او دا ټول ولیکي په خپل کتابچو کې تکړه شي یاره خودی خو د مکتب سبقونه تنگ شومه تومره مکتب به د چاپلار وای مونږ ته خو مازغه راشنه کو میله کا ساده ګولا دا څنګه ځان سره بنګیږي خیر خو به یې کنه کنځه خو راته نه کې نه مالم سیب ته خو زما د پلار په ځای طالب ولی کنځه کومه قدم را واخله ها تاریخ تیا وی ساده ګولا ولی په مونږ دی یقین نشه سم مالم سیب او خبره دې ده کنه مالم سیب یو سو ټوکی راته وکه ای سبق ویلو باندې خو زمونږ نور زړه شین شو لکه تفریح خی لکه یو سو ټوکی راته وکه چې دارم خوشاله شي قدمونه را واخله مالم سیب غلی کینه ساده ګوله په خپل دی باندې ولی دل د کیسو تر غلی چې کیسی درته وکم ټوکی درته وکم که سبق ویلو تر غلی خو دې خکه خبره دې ده کنه تا خو یو رزم د سړی تو پښتنه ونه کړله کله بس پزول پزول پښتنی وای او سوالونه به تا سره وای بل چې در سره نشته بغیر د پزول شانو نه خو دې خکه خچ خوشي خا دارته وای مالم سیپ چې سړی تو پښتنه بدر نه وکم خیر دې دارته وای چې مونږ خوده تر سو بزنس سبق وای کنه خپل بزنس سبا ولرو خو دارته وای چې سړی څنګه بزنس مین کیږي تر ته ولر وخه کنه چې ما سی کار به وکم دغه سړي سړي تو پښتنو کې سړي ته په سړي توپ کې جواب در کې ساده ګولا خبر است کنه سړي هغه د بزنس مین جوړیږي چې کومې پیسې ځان سره ولري او په بل کار باندې ولګي او ان د بغټ کار باندې ولکې نو هغه نه به کول شي هغه پیسې سبا ډبل کیږي او ډیر پیسې ته جوړیږي نو خیر هغه سړي د بزنس مین او خیر بزنس مین هغه چې په کار باندې پیسې ولګي او سبا هغه پیسې ډبل شي نو دې ته وی بزنس مین دا چې چل دی ساده ګوله وز پوه شو ما یاره په دې باندې خو مکتب ته راتللم دغه نه دي زما کور دی او کار کوم او کنه لکه د مار خوندې ها مبارک دی دتا ساله ګوله دې زیات زیات دتا مبارکي مننه مننه مټوریا خیر اوسې چې بس مبارکي دراکا زه چې کنه مکتب ته مکتب نه وخت کیږي راځه نه ولا ساده ګوله زمانه خونن مکتب نه کیږي خبره دې سیده کنه زه ته لاړ شه زما غه نیا لګه مریضه د هسپتال ته زما او اساس وای چې مټوریا نه راځي ورته دا غه نیا مریضه وا سیده کنه سیده مټوریا بس الله پاک دې خیر اپی خستانی ته روح چت غواړم او زه به اساس وایم چې مټوریا رانه غلو سیده زه ورځه مبارک مبارک ساده ګوله ډیر زیاتی درته مبارکي مننه مننه تنظریا پیرې بس خپل خوشحالی په نصیب کا او کنه چې مبارکي دی راکا یاره ساده ګولې خو دغه موبایل ټول ورځ لاس کې نیولې دې خلک دا موبایل پوریل پښوې دي او کوم موبایل دی پوریل پښوې دي قدم را واخله مبارک شه ساده ګولې د پلار واده دی مبارک شه مننه مننه مالم صاحب الله پاک دې خپل بس په نصیب کا امين امين ساده ګولې الله پاک دې خپل بخت ورکا او ساده ګولې دارته وای چې ستا پلار بل واده ولی وکو مالم صاحب د چا چې کنه څوک چې دوی مواده کوي د چا به شوقي د چا به دوی مخه خوخيږي یا به دی ویلي خزي نه تنګي خو زما د پلار د سیستم نه ولو هغه چې کنه د بل چا په خړې کړي دا هغه خوښار سړی چې کنه تیډی رخه پی جنې ها دا خوش طبيعت او رسوان دا او دا خوښار سړی څوک د ظالم دا خو ډیر کار کړي د ستا پلار خو به ډیر ډات خوشالي مالم صاحب هغه ستا شاګرد دی ساده ګل ما ورته ویلي دی ما قدم را واخله دا ته وې ساده ګوله دا دې سکړې تا خو د دنیا تاریخ بس روخانه کوګه ښا تاریخ دې بدل کو دا هم په تاریخ کې د خیر سره ولي کل شي چې یو زوی خپل پلار ته خزه وکړله وې دا دې خدا ولي دې کړې دا راته وایا مالم صاحب خبره دسته کنه وخت مخ ته ما ته ویلی ول چې بزنس مین خو راغې کنه چې په کار باندې پیسې ولګې خپل پیسې مصرف کې وغینه ډبل پیسې جوړې کی نو تعال خو بیا دې خبره کنه او ساده ګوله بالکل راته یاد ده مالم صاحب نو بس ما سره 100 روپۍ ولې خا د شپې چې بس کور ته لاړم نو ستابه خبره مې سوچ کولو او تر ساره پوری سم بس مزغو تر انغله او چې سار بس قتل مې زما د مور پلار جنگو نو پلار مې مور ته چې دوه مواده کوم او تاسو سره به خوښ شم نو زما سوچ ته مې خبر راغله مې دادہ د پیسې در سره دي د پلار ته دوه مواده وک او 15 کال بعد به د خیر سره ډبلی قدم را واخله نو هغه پیسې مې چې ده کنه د پلار په واده باندې ولګولې او مصرف مې کې 15 کال بعد به د خیر سره خمالدار يم قدم را واخله مالم صاحب Huh?